قسمت می په حلالو کې روان کړی مولا، حرام او فحش نه می امان کړی مولا. الله یا الله، الله یا الله، الله یا الله، الله یا الله. ای رب استا پلار کې سرو نک دوپ دار کې، سرو نک دوپ دار کې. الحمدلله رب العالمین، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب لا يذاب شحم الميتة ولا يباع ودكه. باب نمبر ده يوصل دري أو حديث نمبر ده دوزر دوسوا دريش. باب لا یذام شحم المیتہ. باب دے په بیان د دې کې چې نه بشي ولي کوله شحم المیتہ تی اواز گا د مرداري، ولا یباع ودکه او نه با خرڅول شي داغه غډل ودکه دل داغه. یو شی چې حرام شي نو پاغه کې بچل ول نه کې د مرداري واز گا دا هم مردار دا داغه نه غوړی استل دام حرام دی، ودک ناغه غوړی دا هم حرام دی، نو استعمال او خوراک دواړه ناروا دی. رواه جابر رضی الله عنه عن النبی صلی الله علیه وسلم، د مردار وازګی دا به نشي ولي کوله او دا غیغه غوړ به هم نشي خرڅوله. په دې کې روایت ته جابر کړه د نبی صلی الله علیه وسلم نه. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار قال أخبرني طاووس أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما يقول. طاووس وي داوري دليدي دا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ناغواي، بلغ عمر عمر رضي الله تداور سيد أن فلانا باع خمرا، شوك سلي شراب خرس كلا ويجاغس سمر ابن جندبو. فقال عمر رضي الله عنه قاتل الله فلانا الذي اپلان مردار کی، علم یعلم یادت پتہ نشته ان رسول الله صلى الله عليه وسلم چه نبی صلى الله عليه وسلم قال فرمایلی قاتل الله اليهود الذي يهود مردار کی، حرمت عليهم الشحوم حرام شو پاغی مانی وازگی، نفجملوها غی ولکلی فباعوها بی یداغی غوری خرسلا چاله وکو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما حرم اکلو حرم ثمنو، دو کم شی چی خوراک مرداری داغی پیسی غستل هم مردار. گورا خر داغی خوراک مردار دے خو لیکن نور فائدی داغی نغستے کی دی دو جن داغی خر سمجھائیس دین. علاوہ نور هر حق شیان چی داغی خوراک حرام دے داغی خر سول او چل وال پاغی کی کول دا هم حرام دے. علم عینی رحمه اللہ پا عمدۃ القاری کی وی و چې په دې حدیث کې دا مسله ده چې هر هغه حیله او وسیله باطله ده چې انسان حرام ترسي. و به قال حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن ابن شهاب سمعت سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم دا ابو هريره رضي الله عنه روایت ته بشکا نبی صلى الله عليه وسلم فرمایلی قاتل الله يهودا الذي مردار کی يهوديان، حرمت عليهم الشحوم حرام کړی شوی پاغي ما نوازګي، نو فباعوا هغه خرچ کړی وا اكلوا اسمانها او وی خوړل لاغي پیسې. کله چې په وازګي حرام شوی وی غیر الګي دل وازګي خرچ کړی او پیسې خوړلې، ځکه هغه به ویل چې مونږ خو وازګي نه خورو مونږ خو پیسې خورو، نو چلو نه شروع کړ. قال ابو عبد الله امام بخاري وي قاتلهم الله لعنهم، دوی الله دی مردار کی وی لعنهم، دا په معنا د خیرو سره دی، یعنی دا الله لعنت تی په دی معنی. قتل په معنا د لعن سره دی، لکه قتل الخراسون آیات کی راضی په معنا د لعنت، اڅو چې اٹکل کئ دا غی معنی دا الله لعنت وی ودی وجل شی، یعنی دا الله لعنت ته په معنا. باب بیع التصاویر التي ليس فيها روح وما يكره من ذلك. باب دے پا بیان دا اخستلو خرسولو دا اکسونو کی تصویرانو کی، اللتی اغا اکسونا لیس فیها روحن چی پاغی کی روح نی، وما یکرهو من ذالک وغا چی دی دین مکروح دی، دی حکم بیانی.
نګوره تصاویر چې دی وای دا په دوه قسمه دي، یو بغیر د روح نه دي، لکه یو سړی د جماعت تصویر جوړی یا د بیت الله یا د ونی بوټی، وای دا جایز دی په اتفاق د مسلمانانو، اتفاق د علماو باندې دغه عکسونه او دغه تصویرانو جوړول دا جایز دی، ځکه د دې عبادت نه دی شوی او نه په دې کې شرک پیدا شوی دی. دویم قسم هغه تصویران دي چې هغه د زوی لارواحو دي، د روح والاو تصویران، نو په دې کې دوه رایې د علماو دي. یو هغه تصویران دي وایي دا روا دي چې هغه مجسد نه وي، جسم نه لري، لکه اوس هغه فوتوګرافي تصاویر فقه سنه والا دا ذکر کړي، او ابن عثیمین رحمه الله هم په دې پتوا ورکړي و خو آخر کې بیا ته بیرته رجوع وکړه. دویم قول د علماو هغې وایي چې هر تصویر حرام دی، ځکه علت د حرمت دا پکشته دی چې هغه زړه د الله نه اړی او په غیر الله باندې زړه چې دی هغه قائم ای. وی تصاویر چې دی د توحید د خرابولو یو ذریعه ده. نو علما اکثر علما وایي چې دا قول راجح دی چې ټول تصویران چې دي د هغې اغستل، خرڅول یا عکسونه ایستل دا حرام دي. ای سر التفاسیر کې وایي چې د انصاب معنا دا ده، ای تصاویر الزعماء فی عصر الحاضر، د خپل مشرانو عکسونه راځوړندول په وسنی عصر کې، دی ته بوتان وي، یا په کورونو کې د خپل پلرونو تصویران راځوړندول، دا ټوله ګناه ده. او حدیث کې راځي چې په کوم کور کې عکس وي، تصویر وي، ملائکه هغې ته ناراضي. نو د ټولو تصویرانو اغستل، خرڅول دا حرام دي. صرف ګوره استثناء تی بیا شریعت کړی ده، لکه ګوډیانې د ماشومانو لپاره د هغې اغستل دا جایز دي. دارنګې هغه عکسونه چې هغه په پیسو کې لګېدلي مجبوراً، نو هغه هم جایز دي، ځکه ګناه موږ او تاسو باندې نه ده، ګناه په هغه چا ده چې چا په هغې د تصویران هغه کړي. دریم سړی حج او عمرې ته ځي یا ویزا اخلي، پاسپورټ دپاره، تذکرې دپاره، په هغې کې عکس هغه کوي، د هغې ویستل دا جایز دي. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا يزيد بن زرعين قال اخبرنا عوف عن سعيد بن ابي الحسن قال كنت عند ابن عباس رضي الله عنهما. سعيد بن ابي الحسن وزد عبد الله بن عباس رضي الله عنه سرهم، اذ اتاه رجل شيو كسرى فقال ولي يا ابا عباس اني انسان انما معيشتي من صنعتي يدي. ویوکس راغ هغه ورته وویل عبدالله ابن عباس رنګه ماته یې ویل چې زه یو انسان یم او زما زندگی چې دا زما د لاس نه ده، زه په خپل لاس باندې کار کوم او د هغې نه ځان ته روزي پیدا کوم. څه کار کوم؟ وی و انی اصنع هذه التصاویر، زه عکسونه جوړوم، تصویران جوړوم. فقال ابن عباس، ابن عباس رضی الله عنهما ورته ویل لا احدثک الا ما سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم، زه تا ته حدیث نه بیانوم مگر هغه څه چې ما اورېدلی د نبی صلی الله علیه وسلم نه. سمعته، ما ته اورېدلی یقول، هغه به ویل من صور صوره، چا چې یو شکل جوړ کو، فان الله معذبه، الله به ورته عذاب ورکوي په ورځ د قیامت کې، حتى ينفخ فيها الروح وليس بنافخ فيها ابدا، تر هغې پورې چې دا روح پکې واچوي خو دا به نه شي اچیلی په دې کې هېڅ کله، ځکه انسان نه شي کولی چې په یو شي کې روح واچوي. نو الله به ورته په ورځ د قیامت کې وایي دا تا چې کوم عکس ایستلی دی، تا چې کوم تصویر جوړ کړی دی، واچوه په دې کې روح. وایي فرب الرجل اوسیلی وکړه دې سړي، رب وطن شدیدتن، سخ اوسیلی، غټ اوسیلی وکړو، واصفر وجهه، او مخ یې تک زیړ شو، حیران شو چې زما خو دا کار دی، دا مې روزګار دی، او حالانکه په دې کې ډېر سخ وعید دی، زه به څه کوم. نو فقال عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما ورته ویل وای حق ته باشي، ان ابیت الا ان تصنع، که ته خامخا انکار کې چې ته دا کار کې، نو فعلیک بهذا الشجر، ونی بوټو جوړوه کنه، د ونو تصویران جوړوه، کل شی لیس فیه روح، هر هغه شی چې هغه د روح والا نه وي، خیر دی د هغې تصویر جوړوه، مشکل نشته دی. کاسه ده، ونه ده، بوټی دي، کور دی، بیلډینګ دی، د دې تصویران جوړوه کنه. خو ګوره د زویل ارواح، د هر هغه شی چې هغه روح والای، د هغې تصویر به نه جوړې، که د هغې داسې عذاب وي لکه د مشرک، لکه شرک چې تا کړی، داسې عذاب وي د هغې. نو فعلیک بهذا الشجر، د دې نه دا معلومه شوه چې د بې سا والا تصویرانو جوړول دا جایز دي، او د سا والا شیانو جوړول، د هغې عکس او تصویر جوړول، د هغې برابره خبره ده که هغه په ګوتو سره وي او که په کمرو سره وي، پاغه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم لعنت ویلې دی. باب تحریم التجارت فی الخمر، باب دې په بیان د حرام والی د تجارت فی الخمر، په شرابو کې.
د شرابو تجارت چې حرام دی، د دې جوړول، د دې لوخي سازول، په دې کې تقریبا په لسو کسانو باندې نبی صلی الله علیه وسلم لعنت ویل دی، د هغې وړونکې، د هغې خرڅونکې او دارنګې نور. وقال جابر، جابر وی حرم النبی صلی الله علیه وسلم بیع الخمر، حرام کړی دا نبی صلی الله علیه وسلم تجارت د شرابو. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها، دا عائشة رضي الله عنها روايت غوائي لما نزلت آيات سورة البقرة عن آخرها ويكرش نازل شاغ آخرني آياتنا دا سورة بقرة، خرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال روة نبي صلى الله عليه وسلم وفرمائل حرمت التجارة في الخمر، حرام شوه ده تجارت پا شرابو کی او دارنگی پریبا کی. نو ده حدیث ندا ثابت شوه چه ده شراب و تجارت ده حرام ده، ده غننگی ده شراب و سرا ده آفینو، ده پودرو، ده چرسو، ده سگرتو، ده نسوارو، طولو نشهی شیانو ده ده تجارت ده حرام ده. باب و اثم من با حرن، باب ده پا بیان ده گناه ده غچا که چه سوک آزاد سڑه خرسی. په خوا زمانه کې به د غلامۍ نظام و، خو په اوسنی زمانه کې چون غلامان نشته دی، لیکن د هغې په شان نور خلک چې دی، خلک اخلي یو ځایونو ته بهیي په زوره باندې، د خرکارۍ نظام چې ورته ویلی شي، اولته په هغې باندې په زوره کارونه کوي، ظلم ورسره کوي او نه را پرېږدي. دارنګې د دې بل مقصد دام دی چې سړی خپل خور لور خرڅوي په یو بوډا باندې، هغه یو آزاد انسان ده او ته یې خرڅې، دا حرام دي. وبه قال حدثني بشر بن مرحوم قال حدثنا يحيى بن سليم عن إسماعيل بن أمية عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، دا أبو هريرة رضي الله عنه روايته غير روايت كيد النبي صلى الله عليه وسلم قال غوي، قال الله ألا تلا فرمائي ثلاثة دري كساني أنا خصمهم يوم القيامة زبا وسر جغلكم بورز قيامت كي. سبحان الله، الله وي زبا وسر جغلكم. سوك دي رجل ناطا بي ثم غدر، يو اغا انسان دي چه زما پا نماني چه اتا وعدا ور كي و بيا دوكا كي، وي چه زتا تمد الله پا نماني امان در كي و بيا غمل كي، نو الله وي زما پا نماني چه سوك چه اتا وعدا ور كي و بيا خيانت كي دوكا كي، دسر بز جغلكم بورز قيامت كي. ورجل بلغ انسان ده باع حرا چه خرس کی آزاد انسان لرا، فاکل ثمنه داغی پیسی خوری، قید ده مزید قباحت ده پارا پیسی خوری او که بجیب کیا چه طول ناروا دی، زکه ده حر سلی خرس اول ده حرام دی. منگویل چه پده که گور خور و لور دام داخل ده چه سلی پزور مانه خرسی. ورجل استأجر اجيرا بلغ انسان ده چه مزدور پا مزدوره و نسینو، فستوفا منه کارت پورا واخلی ولم یعطه اجره، او اغیت مزدوری ورنکی تال مطال و سرکی اخوادی خواه و سرکی مزری ورطانور کی، دا طول حرام دی. الله وی زبا پا ورز قیامت کی و سر جگڑا کوم. باب امر النبی صلی الله علیه وسلم الیهود ببی ارضیهم حین اجلاهم، باب دی پا بیان دا حکم دا نبی صلی الله علیه وسلم یهودو تا، امر کردو یهودو تا ببی ارضیهم چی خپل ازمکیم خرزی که حین اجلاهم کلی چی شرل، پا واقعا دا بنی نظیرو کی. غرض بخاری رحم الله د باب ناغه بیا د مستر دا په بعض اوقاتو کې، په بعض اوقاتو کې چې څوک حاجت لري او زمکه خرڅې جایز ده، خو ګوره دا به د کافری د مسلمان بیع المستر هغه ناروا ده. یعنی ته به یو مسلمان نه مجبوره کې په دې باندې چې ستا په قرض دی ته وته وایې چې شا بهله کور دې خرڅ کا، نه. فيه المقبوري عن ابي هريره رضي الله عنه، په دې کې وایي حدیث دی د مقبوري د ابو هريره رضي الله عنه روایت کوي، د دې روایت روستر روان دی. باب بیع العبد والحیوان بالحیوان نسیه، باب دی په بیان د بیع د عبد د غلام کی والحیوان او د حیوان په حیوان سره نسیه، په نسیه سره چې یو طرف ته نقد وي او بل طرف ته چې دی قرض وي، دا جایز دی. ځکه په حیواناتو په غلامانو کې وایي سود نه جاری کیږي، یو غلام په دوه غلامو سره، یو څاروی په دوه څارویو سره، د دې خرڅول جایز دی. خو لیکن دلته په ترمیزی کې یو بل حدیث دی چې هغې کې وایي چې منه ده دا په نسیعې سره خرڅول د حیوان په حیوان باندې منه ده، نو د هغې
جواب بدای چې د هغه حیوان په حیوان منه ده خرڅول منه ده د یو حیوان په دوه حیوان چې کله دواړو طرف ته نسیوي نه تا سره حیوان شته نه ما سره حیوان شته او ته ماته وایې چې زه به یو حیوان درکړم ته به ماته دوه حیوان راکړې دواړو طرف ته چې دی نسیه ده نو چې کله جانبینو طرف ته نسیه وه جانبینو طرف ته قرض و نو بیا ناروا ده او که یو طرف ته نقد و تا سره اوس نقد حیوان دی او ما سره نشته تی مال راکې زه تا ته وایم ته ماله دا یو حیوان راکړه زه به تاله دوه حیوانه بیا درکړم دغه جایز ده واشترى ابن عمر واغستره ابن عمر رضي الله عنه راحلة يبار ولا سورلي بأربعة أبعرة بسلور خانو مضمونة عليه چه غب زمان كيو يوفيها صاحبها بالربضة چه مشتري لبه ورقي بالربضة تي بالربضة مقام كي كوري يو طرفتا ابن عمر رضي الله عنه وخوا غست النغد خو اغیت به کمزه کی ورکی پربزه کی نو بل طرف ته نسیا و نو یو طرف ته نغد وی بل طرف ته نسیا وی جایز دا وقال ابن عباس ابن عباس رضی الله عنهما فرمای قد یکون البعیر خیرا من البعیرین کل کل وی خدا غورا د دو خانونا لک یو کل کل بهتری نو سړی ورکولش واشترى رافع ابن خدیجه نو رافع ابن خدیجه مغسته بعیرا ببعیرین یو خیا غسته او په دوو خانومان نه فاعطا واحدهما ورګه ورته یو وقال ورته ویل آتیک بالآخر غدا بل بدرت سبا درکم رهوان په نرمۍ سره ان شاء الله یعنی ګوره یو طرف نه یو خوا غسته او بل طرف ته چیرې یو خو ورک یو خو پاتې شنو که یو طرف ته نقدی او بل طرف ته نسیئی جایز دی پروا نه کوي نسیئه په معنا د قرض وقال ابن مسیم مسیم الا ربا فی الحیوان سود نجاری کی گی پا حیوان کی البعیر بالبعیرین والشات بالشاتین الاجل جائز دی چی سڑے یو خور کی پا دو خانو مانی یا یو گڑور کی پا دو گڑو مانی الاجل اندر وینی ٹی پوری یو طرف تا سڑے یو خور کی بل طرف تا چی دے قرض وی مشکل نشتری مودے پوری سڑے کولیش اگر کی گورا دلتا جنس یو دے ہوئی دی کی سود نجاری کی وقال ابن سیرین سیرین ابن سیرین وی لا بأس ببعیرین ببعیرین باک نه کوي سړی و خور کې په دوه اوښانو باندې دا جایز دي خو یوه درهم بی درهم نسیه او یو درهم ورکول په بل درهم په قرض سره بیا جایز دي خو که نسیعتن په کې راشي بیا جایز نه دي ځکه جنس یو دی موږ ویلو چې کله چې جنس یو وي په اشیاو ستو کې نو په جنس کله یو وي هغه به لاس په لاس وي او دارنګې مثلن به مثلن به وي نو دلته به ګوره تقدیر راو باسی زکه که تقدیر راو نباسی نو دیمین سیرین دا خبره چه دا غلطه نه دا خطا ده زکه کده سیوی چه لابعص ببعیرین ببعیرین باک نکه یو اوخ با دو اوخان و خرسول و دیر همین بدیر همین او دارنگی و دیر هم پا بل دیر هم خرسول نسیعتن پا قرس سرا پا نسیعی سرا دا جایز دی بعیر به بعیرین جایز خود درهم به درهم دانه دی جایز نو دسی تقدیر عبارت بدسی راو باسی چه لا بأس ببعیرین ببعیرین جایزون باک نکی یوخ په دو خانو مانی ورکول دا جایز دی خو و درهم این بی درهمین نسیعتون لا یجوزو یو درهم په بل درهم مانی په نسیعی سر ورکول دا جایز ندی زکا جنس یو دی درهم به درهم بدي كشده لاس بلاس او مثلن بمثلن لا شد وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال كان في الصفية فصارت إلى دحية الكلبي ثم سارت إلى النبي صلى الله عليه وسلم دا أنس رضي الله عنه روايتي غوي و بوينزوك صفية و بك صفية و نفصارت إلى دحية الكلبي ويغشل دحية الكلبي لك دحية الكلبي أغوا غسلا ثم صارت إلى النبي صلى الله عليه وسلم بيغا وقر زيدلا ذا النبي صلى الله عليه وسلم ونبي صلى الله عليه وسلم دحية الكلبين دو وينزو پا مقابل كي دغا وينزا غسلا نقورا پا وينزو غلامانو كي كسره تبادل كي زيادت پا كي جائز دي زكا بده كي سود نجاري كي لك أولا كي وي صفير جلانها دا دحية الكلبي أغوا غسلا نکه دا چې کله په وینځو کې راغله نو دحیت الکلبی نبی علیه السلام ته راغی ورته ویل چې ماته یوه وینځه راکه نبی علیه السلام ورته وویل لاړ شه وینځو کې ځان ته وینځه خوښه کړه نو وایي هغه چې کله لاړه نو صفیه یې خوښه کړه نو وایي صحابه رال نبی علیه السلام ته وویل چې صفیه دا خو د باچا لور ده او د دغې زعیم د هغې لور ده دا تا سره پکارېږي
تا سره د دې چې باید دا ته واخلې ځکه هغه ښایسته م وه نو وایي ستا لایق د نبی علیه السلام ته وویل نو نبی علیه السلام رالګېد د حیة الکلبی ته یې ووینځي نورې ورکړې وغې ته یې واغسته نو دا سود نه دی چې سړی یو وینځه یا یو غلام په دوو غلامانو یا یوه وینځه په دوو او په درې وینځو بدلوي باب او بیع الرقیق باب دی په بیان د خرڅول ور رقیق د غلامانو رقیق مجرد غلام ته وایي د غلامانو خرڅول دا جایز دي ځکه وایي د کفر کړی دی د الله د غلامۍ نه انکار کړی دی د الله د عبادت نه انکار کړی نو الله د مخلوق غلام غورځولی جوړ کړی دی لکه ابن قیم رحم الله فرمایي هربوا من الرق الذي خلقوا له فبلوا برق النفس والشیطان و ډیر خلک د الله د غلامۍ نه کوي او د هغې نه تښتېدلی دي نو الله د نفسونو او دارنګې د شیطان غلامان ګرځولي نو څوک چې د الله عبادت نه کوي د الله غلامي نه کوي د الله بندګي نه کوي نو هغه به د شیطان او د نورو خلکو غلامانی لاس په نامه به ورته ولاړي ملک صاحب او فلان صاحب وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني ابن محيرز ان ابا سعيد الخدري رضي الله عنه اخبره انه بينما هو جالس عند النبي صلى الله عليه وسلم ويبو سعيد الخدري داود النبي عليه السلام سر ناستو قال ويا رسول الله يا الله رسول انا نصيب صبيا منغا حاصلو وينزلرا صبيا ما شومان زنانه چی په غنیمت کې سړی واخلي نو فنحب الاثمان منغا خو خو چی هغه خرچ کو په پیسو مانی فكيف ترى في العزل استاذ سره يا د عزل مبارکي ځکه که چې ما ورسره وکړو هغه حامله شي هغه خو به څوک نه اخلي کنه نو د عزل په باره کې ستا سره یا ده چې نطفه هغه په رحم کې د هغې سړی پرې نه دي او خارج کې واچي فقال هغې ویل وانکم تفعلون ذلك یا تاسې دا کار کوئ لا علیکم هیڅ خبره نشته لا تفعلوا ذلکم که تاسې دا کار ونه کوي که کوئ یا که نه کوئ څه پروا نه کوي فانها لیست نسمه کتب الله ان تخرج الا هی خارجا نشته دی یو روح چې هغه الله لیکلی ان تخرجا چې هغه الله راوباسي او هغه الله ژوندی کې الا هی خارجا مګر هغه به راوځي نو عزل کوي عزل کول مباح دي خو ولې د ټولو اوبو نه خو انسان نه پیدا کیږي د یوې نطفې نه پیدا کیږي نو که تاسې که هر څومره عزل کوئ یو الله یو روح ژوندی کړی هغه به ژوندی کیږي هغه به چی به الله پیدا کوي نو دلته ګوره نبی صلی الله علیه وسلم د قیدیانو غلامانو وینځو د هغې د خرڅولو نه یې منع ونه کړه نو د هغې خرڅول چې دی هغه جایز دي ځکه ابو سعید الخدري ورته وویل چې موږ یې خرڅوو نو منع یې ونه کړه چې مې خرڅوئ نو جایز دي خرڅول د غلامانو باب او بیع المدبر باب دی په بیان د خرڅولو د مدبر غلام کې مدبر دی ته وایي چې مالک ورته وایي انت معتق عن دبر مني ته زما د مرګ نه وروسته آزاد یې نو دې خرڅول دا جایز دي وبه قال حدثنا ابن نمير قال حدثنا وكيع قال حدثنا اسماعيل عن سلمة بن كهيل عن عطاء عن جابر رضي الله عنه قال باع النبي صلى الله عليه وسلم المدبر خرص كو نبي صلى الله عليه وسلم مدبر غلام لرا ده حديث مخكي تير شوو چيو سړي غلام ل خرص كو ده مدبر غلام وي خرص كو او بيتا اغا محتاجو وي نبي عليه السلام غرا وني وي وي چې دا د مانه څوک اخلي بابو مزایده کې مخکې تیر شوی و ځکه هغه سړی مفلس شو نو نبی علیه السلام هغه راونیو او خرڅ یې کړ نو خرڅول له مدبر غلام دا جایز دي وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن عمرو وسمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول باعه رسول الله صلى الله عليه وسلم وخرڅ کړو نبی علیه السلام مدبر غلام خرڅ کړ دا مغه مخینه حدیث ده لیکن په بل سند سره امام بخاری راوړو وبه قال حدثني زهير بن حرب قال حدثنا يعقوب قال حدثنا ابي عن صالح قال حدث ابن شهاب ان عبيد الله اخبره ان زيد بن خالد وابا هريره رضي الله عنهما اخبره انهما سمعا رسول الله صلى الله عليه وسلم يسال عن الامه تزني وې دې اورېدلې دي د نبی صلی الله علیه وسلم نه چې ته په سوکړې شو په باره د غوینځ کې تزنی چې هغه زنا کوي ولم تحسن و دینې کړې قال اجلدوها نبی علیه السلام ویل چې هغه په دروي و هي ثم ان زنت ک بیا زنا وکړه پجلدوها بیا و هي ثم بیوها ک به وکړه وې به خرڅه کوي بعد الثالثه او الرابعه د دریم یاد څلورم کرت نه روسته نو دلته ګوره اما وینځ چې دا کا مطلق ذکر ده
نو که مدبر ایم خرڅولی شي، حدیث مطلق راغلی دواړو ته شامل دی. غلام یا وینځه مدبر یا غیر مدبر خرڅولی جایز دی، دلالة النص سره هغې ته شامل ده. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال اخبرني الليث عن سعيد عن نبيه عن ابي هريره رضي الله عنه قال ابو هريره رضي الله عنه روايه غوي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما اريد لي النبي صلى الله عليه وسلم ناغب فرمائل اذا زنت امت احدكم ويكلا شيء زناوكي وينجي استاسنا ديوتن فتبين زناها نو زناي خارشي فليجلدها الحد ويو يغيل راب دروماني حد قائم كي ولا يسرب عليها وملامتي كي دينا ثم إن زنت كي بي زنا وكلا فليجلدها الحد حد وتور كي ولا يسرب أو ملامتك ويما زكا غي إنسانا كمزور يو دارنگي جهالت پا كي دي. ثم إن زنت الثالثة كدريم كرت زنا وكلا فتبين زناها زنيخ كارشوا ثابت شوا فليا بيها خرسي كي ولو بحبل من شعرين اگر كبيو پلی دي اختانو نهموي يعني پا معمولي شمانين بي خرسي كالريكا نو پا دي كي دا حد چي دي حاكم نالاوه اخبال مالكي مورکولش حاكم تا ضرورت نشت دي چي دبينزي تا حد ورکي بلکه اخبال مالكي مورکولش نو د زناکار وینځي د خرڅولو په امر کې اداغې قباحت ښکاره کول دي داغې د فعل او دارنګه د زناکار وینځي د خرڅولو نه بغیر بل سزا نشته. فتبین زناها داغې زنا ښکاره شي چې هغه گواهان دي او یا حمل او یا اقرار دي فلیجلدها شرعي حد هغې ته ورکړی شي ولا یسرب نه دي ملامته کیږي هغې ته د ملامتیا نه ورکول کیږي ځکه دا حد کې بیا زیاتی دی او په خبرو باندې هغې ته تکلیف رسیږي نو بس دی دغه یو حد په هغې باندې قایمېږي دغه کافي دی بلکې په هغې باندې به حد قایمېدلی شي. باب ان باب دی په بیان د دې کې هل یسافر بالجاریه قبل ان یستبرئها چې کله یو سړی وینځه واخلي نو آیا هل یسافر بالجاریه سفر کولی شي سړی د خپلې وینځې سره قبل ان یستبرئها مخکې د دې نه چې د هغې رحم پاک شي استبراء الرحیم شي د رحم پاکوالی دا په حیض سر راځي یعنی که چیرته حیض راغی نو حامله نه ده ځکه د حاملې ښځې حیض نه راځي نو که قانون دا دی چې د وینځې سره جمع نشي کیدلی تر هغې پورې چې د هغې یو حیض نه وي راغلی دا دې دپاره چې رحم یې پته لګېږي چې بچی شته که نه ځکه که حیض یې رانغی نو معلومه شوه چې د دې بچی دی دا حامله ده نو د هغې سره بیا جمع دا ناجایزه ده ځکه دې سره اختلاط الانصاب راځي اگر که بچی د هغې موجود دی په خیټه کې خو په دې نطفې سره وایي تقویه د دغې ماشوم کیږي ولم یر الحسن بأسا ان یقبلها او یباشرها او پاک نه دی ګڼلی حسن بصری یقبلها چې دغې وینځې لره ښکل کي او یباشرها یا ورسره مباشره کوي فی ما دون الفرج د فرج نه علاوه د هغې سره بدن لګی را لګی د کسړی ځان سره به نو په یو سیټ کې په یو سورلۍ باندې ځان سره کېنی خامخا انسان دی وی کولی شي هغې لره ښکل کړي کولی شي هغې سره بدن لګی را لګی خو بغیر د جیمانه. وقال ابن عمر رضی الله عنهما عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما فرمای اذا وهبت الولیدة التي توطأ وی کله چې چاته هبه شوه الولیدة وینځه التي هغه وینځه توطأ چې جمع ورسره کېدله او بیعت یا خرڅه شوه او عتقت یا آزاد کړی شوه نو فلیستبرا رحمها بحیضة وی د هغې استبرا د رحم دې وشي بحیضة په یو حیض سره رحم دې د هغې پاک شي په یو حیض سره ولا تصبرا العذرا او دارنګې د باکرې استبرا ته هغه حاجت نشته دا د ابن عمر رضی الله عنه رایه وه یعنی هر هغه وینځه چې چاته هبه شوه یا یې واغستله او یا هغې آزاده کړی شوه نو که هغه ته واغسته او یا تا تهدیه کړی شوه نو صبر به کوې چې د هغې رحم چې دی دا په یو حیض سره پاک شي ځکه کله چې په وینځه باندې حیض راغی مطلب دا دی چې دا پاکه ده حامله نه ده ولا تصبر العذرا او د باکرې استبرا ته حاجت نشته لیکن د جمهور علماو په نیز باندې باکره به یو حیض تیروي. وقال عطاء عطاء لا بأس ان یصیب من جاریته الحامله ما دون الفرج باک نه کوي که یو سړی خپلې وینځې ته ورسیږي الحامله هغه وینځې ته چې هغه حاملهی مادون الفرج د فرج نه علاوه
دا هغه خزه ده هغه حامله ده چې هغه د دنه حامله نه ځکه کده دنه حامله به خو سره جما جایز ده یعنی هغه وینځه چې هغه د دنه حامله نه ده د بل چا نه حامله ده نو دا کول شي چې خپل بدن دا غي بدن سره لګی خو جما نه بزان ساتي کسو کوی چې یاره اوس حامله شوی ده نه ځکه وای په نطفه سره بچی چې دا قوي کی ماشوم قوي کی وقال الله تعالى لا تلا فرمي الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم مگر پخلو بيبيانو ما نه ياغه چې وينځي مالکان سيتا سيداغي د خلاصونو نو دوی ملامت نه دي امام بخاري رحم الله د آیات راوړوي په دې کې اشاره ده چې دا آیات د بيبيانو وينځو په باره کې مطلق دي وای هر څنګه چې نو خاوند او مالک داغینه هر قسم فائدہ غسلې شي د آیات مطلق دي نو د حدیث په بنا باندې د استبران مخه د غی سره جما کول لا جایز ندی باید یو حیزغه ته انتظار وکړي و به قال حدثنا عبد الغفار ابن داود قال حدثنا يعقوب ابن عبد الرحمن عن عمرو ابن ابي عمرو عن انس ابن مالك رضي الله عنه قال حدیث صفيه د بیراوړ انس ابن مالك رضي الله عنه وای قدم النبي صلى الله عليه وسلم راغ نبی عليه السلام خیبره خیبر تا فلما فتح الله عليه الحسنى كل شيء الله به فتح كلا دغ قلا د خبر ذكر له جمال صفيه بنت حيي ابن اخطب ذكر كلا شو نبي عليه السلام ته خاص د صفيه بنت حيي ابن اخطب زقدام پوین زو کراغ للاودا مخ کی ذکر شو چې اغه صحابي وي واغستا نو نبی عليه السلام ته ویل شو چې دا تاسو را لایق ده وی وقت قتل زوجها دا غی خواهن و پادشوه و کانت عروس نوداو ناوی فاستفاها رسول الله صلی الله علیه و سلم لنفسه نو غرق لنبی علیه السلام غیل ردخ بلزان دا پارا فخرج به نوداو سر رووتو حتی بلغنا صد در روحای وی در حق زیپوری چی دا روان اکرزان سر روی چی منگو رسودو صد در روحا مقام تا حلت نوی دا حلال شوا د حیز نه پس وی پاک شوا نو فبنا بها دا غی سر خلوت وکو ثم صنع حیسن وی بی تیار کړه حیسن غالوال را سوی نیت ان صغیر په وړو کې دستار خان کی ثم قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذن من حولک بی ول نبی علیہ السلام ویل چی خبر کئ تا سره شی سوق دی ورته چی راشی وی فکانت تلک ولیمت رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ودا ولیمت نبی صلی اللہ علیہ وسلم علا صفیتا فصفیه رضی اللہ عنہ مانی دغی ولیمت شووی ثم خرجنا الى المدینة وی بی منگ راوتو مدینیتا قال فرائیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو نبی علیہ السلام یحوی لها وراءه چی زی ولا جول کرو بی عبات پیوی شڑی مانی ثم یجلس عند بعیره وی به کین است نبی علیه السلام دو خوا سرانو فیضع رکبتیه کی خودل خپل زنگونونا نو فتضع صفیه رجلها وی کی خودل صفیه رضی الله عنها خپل خپلنا علا رکبتیه پا زنگونو دو نبی علیه السلام مدی حتی ترکبا چی سورش پوخی زکا غوخی تنشور سیده نبی علیه السلام و تخپل زنگونونا کی خودل صفیه رضی الله عنها هم خپه کې نه خود له ادبن بلکې زنګون هغې موی زنګون کې خدا و خطله په سورلۍ کېناسته نو حدیث مطابقت د ترجمة الباب سره هغه په دې کې دی چې نبی صلی الله علیه وسلم صفیه رضی الله عنها د ځان دپاره غوره کړه بیا د یو حیض د هغې استبرا وکړه نو د حیض نه وروسته بیا هغې سره خلوت وکړ حلت نه معلومیږي چې د دې نه مراد د حیض نه پاکه شو حلت حلاله شو یعنې د حیض نه پاکه شو صد الروحا دا مدینی منورې ته نږدې د تقریبا د څلوېښ میلو په مسافه باندې پروت دی حیسن حیس حلوا ته ویل شي دا خوراک دی چې کجورې او دارنګې پنیر او غوړي سره ګډوډ شي نیتو هغه دسترخوان دا هغه دسترخوان دی چې هغه د څرمنې نه جوړ وي چې کله هغې ته رنګ ورکړی شي او هغه وغوړولی شي په هغې باندې خوراک او څښاک واچولی شي یعنې د څرمنې دسترخوان یوحوي تحویه دې ته وایي چې سړی دوخ دا کوپی دا پاسا چادر او شړی واچی آبا ادا یو قسم لباس دی شړی ته ویلش فاستفاها نو غوړه کړه غی لرا نبی علیہ السلام وی کله چې په خیبر کې بندیان جمع شو نو دحیۃ الکلبی دا یو صحابی و غراغه نبی علیہ السلام ته ویل چې د دین یو وینځه ما ترا کانو نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې لاړ شو سان ته یو وینځه به کې غوړه ک وی غلاړه
صفیه بنت حیی ابن اخطب واغستا نو نبی صلی الله علیه و سلم تو ویل شو چې صفیه دا خود بنی قریزه او بنی نذیر و سردار ده او خیستان ده دسته ده پاره مناسب ده نو بیا وای داغه په مقابل کې نبی صلی الله علیه و سلم دحیه تل کلبی تی وو وین زی ورکلی او غیته واغستا باب و بیان المیتۃ والاصنام باب ده په بیان د خرسولو د مردار او دارنګي د بوتانو کې حرام دي اگر کدا بوت سرو زرموی دا حرام دي واجب الکسر دی دا وبه قال حدثنا قتيبه قال حدثنا الليث عن يزيد بن ابي حبيب عن عطاء بن ابي رباح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم داوري دليلي د نبي صلى الله عليه وسلم نا يقول چويل وهو بمكه او دا په مکه کې عام الفتح دو فتح فقال ماني ان الله ورسوله يقينا الله ورسول حرم بيع الخمر والميته حرام کړی خرڅول غسل د شراب والميته او دارنګي د مردار او الخنزير او دارنګي د خنزير والاسنام او دارنګي د بوتانو فقيل ان ويل شو يا رسول الله اذا لا رسول ارايت شحوم الميته خبر را کما ته د وازګي د مردار په بار کې فانه يطلع بها السفن وزك پاغي معنی غړیږي سفنو کیشتای و يدهن بها الجلود و دارنګي غړیږي پاغي سر سرمنی و يستصبح بها الناس و دارنګي دیو کی خلق استعمالی يستصبح مصباح داغینه چراغ لکه شمع دی جوړیږي مطلب فقال ان نبی علیہ السلام تو لانا هو حرام دا ټول کارونه حرام دي ثم قال به رسول الله صلى الله عليه وسلم ولند ذلك بدا وقت قاتل الله اليهود الذي يهوديان مردار کی ان الله لما حرم شحومها كلت الله تعالى حرام کی شحومها وازګد مرداري جملوه ندير اولګد لغیل ر ولي کړي ثم باعوه به خرچ کړي فاكلوا ثمنه نداغي پیسې وخړي نو دوکه وکړه چل وکړو نو هغې د الله مردار کړي تاسو چل او دوکه تاسو مه کوئ کله چې یو شی حرام شو د هغې خوراک حرام شو نو د هغې خرڅول هم حرامېږي وقال ابو عاصم قال حدثنا عبد الحميد قال حدثنا يزيد كتب إلي عطاء سمعت جابرا رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نو په دې باندې اجماع د مسلمانانو ده چې د مردار خرڅول دا حرام دي خو بیا په مرداره کې ملخان او دارنګي میان دغه نه مستثنا دي اسنام جمع د سنم ده بت ویل شي وسنم هغې ته ویلی شي سنم هغې بت ته وی چې د هغې شکل مشکل وي مصور وي د حدیث نه دا معلومه شوه چې د مردارې نه فایده اخیستل دا ناروا دي مګر چې استثنا تي شوي وي لکه څرمنه د هغې که چیرې رنګ ورکړی شي نو د هغې نه استفاده کیدلی شي غیر د خنځیر نه ځکه هغه نجس العین دی باب ثمن الکلب باب دی په بیان د پیسو د سپی کې قیمت د سپی وبه قال حدثنا عبد الله بن یوسف قال اخبرنا مالک عن ابن شهاب عن ابي بكر بن عبد الرحمن عن ابي مسعود الانصاري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بشك نبي عليه السلام نهى عن ثمن الکلب من کړه د سپی د پیسو نه د سپی د خرڅولونه چې سپی خرشي و مهر البغي او دارنګي د مهر د زناکار او خزو چې په خزو باندې زنا وشي او د هغې پیسې اخیستې کېږي دا بې غیرتوب دی و حلوان الکاهل دارنګې اجرت د کاهن د کوڅه ډب سپي خرڅول دا په اجماع د علماو باندې حرام دي او بیا په هغه درېو سپو کې اختلاف د علماو دی چې یو ته کلب الماشیه ویلی شي د ګډو بزو سره ګرځي او بل د ښکار سپی او بل د فصل سپی ساتل جایز دي خو په خرڅولو کې اختلاف د علماو دی اول بعضې علما وایي چې دا جایز دي او بعضی علما چې هغه جمهور دی هغه وایي خرڅول د هغې ناجایز دي خو اولنی قول چې د احنافو دی چې دا جایز دي ځکه هغوی وایي چې په دې کې حدیث شته دی چې هغې کې استثنا ذکر ده چې د سپو خرڅول دا حرام دي مګر کلبه سویدین او کلبه ماشي او کلبه زر نو دغه استثنا شته دی د دې نه علاوه نور سپو خرڅول چې دي دا حرام دي وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبه قال اخبرني عون بن ابي جحيفه قال رايت ابي اشترى حجاما وما ولد زما بلار چاغي واغسته
حجام لرانو فامر بی محاجمه نو یامر وکو داغی پلو خمانی نو فکسرت غیمات کو فسألتو عن ذالک ما دیت پوسکو فقال ان رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ما ورطویل چی ولی دی حجام والا دا چوک چی خکر لگی دی سامان دی ولی مات کو وغیوی النبی صلی اللہ علیہ وسلم من اکڑی عن ثمن دمی دی پیسو دو وینونا پیسو دو وینی اگا پا دو قسم دا یو چی پا حجامت مانی سڑی پیسی اخلی اگر که داغی پیسی اغسطل مکروح دی حرام ندی گورا دویم دوینی خرسول دا حرام دی چی اگه تا دم المسفوح جاری وینه ویلش و ثمن الکلب دارنگی دسپی پیسی دی اغسطل حرام دی و کسب الامتی او دارنگی چی وینز زنا که یو پاغیمانی پیسی سڑی اخلی و لعن الواشمت والمستوشما دارنگی نبی علیہ السلام لعنت فرمایل دی الواشما اغا خزا چی اغا خال لگی یا اغا کس چی اغا خالون لگی والمستوشما و سوکی طلب کئی پا دی دوارو مانی لعنت دی و دا ملعون دی و آکل ربا و دارنگی خورون که دی سودو و موکی لکو پا چامان دی چی خورل کیگی سود خورون که او پا بل مانی سود خورون که ولعن المصور او دارنگی لعنت فرمایل په تصویر استون کو مانی څوک چې تصویرونه جوړی په دې لعنت ویلې ده ګوره د خکر په لګولو مانی اجرت او پیسې غسل دا جایز دي ځکه مخکې په باب ذکر الحجام کې دا تیر شوی دی خدا دې کسب چې دی یو قسم ذلت پکې دی مکروه و ته بعض علما ویلې دی لیکن حرام نه دی او بعض علما وایي دې کې چې حدیث ته نهی دی نو هغه منسوخ دی ځکه پیغمبر اسلام هغې له خپله اجرت ورکړی دی لکه مخکې تیر شو کجوري وصلى الله على النبي محمد ارونا الله رسول سود خورتا دو جنگري على نونا دو جنگري على نونا تپوه گنہ گر مسلمانان کری مولا تپوه گنہ گر مسلمانان کری مولا حرام فحشین می امان کری مولا الله یا الله الله